د هامونو غل د یو کلي کې د هامونو غل وي چې پردی ونې خالي کوي. ملګرو که دا ویډیو باندې نوی دا ویډیو لایک کړه، دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ. د مزناکې ویډیوګانو دپاره دا ډېره ښایسته کهاني ده. ای سړیه ته بېروزګاره ګرځې، ځان له څه کار ونه کړې. ستا د وجې زموږ هغه هر سره خو جایداد هم موږ خرڅ کړو او خالي ته په چاړو ته کېناستو. ته ځان له څه کار هم نه کوې. یا خدای پاکه دا څنګه میرات خاوند دې راکړلی. یا ښځینو کار خو ګورم چې اوس نشته، څه وکړمه. زه خو پسې ګرځم لیونی شومه. خو زه به سوچ کوم ښه نسخه کار به چېرته راشي، مالک پیغمه شه. څنګه به راشي، کوم ځای کې به راشي. یا الله پاکه تا دې څه میرات خاوند راکړلی ده. ته خو زه لیونی کړم، په سمج کې مې هم څه نه راځي چې ته سره څه وکړم. ښځې غم مه کوه، ما سوچ کړلی داسې کار کوم چې محنت به پکې هم لګي او پیسې به پکې هم ډېرې، او بیا به ته وایې چې واقعي ډېر نر خاوند مې دی او لږې ورځې دي. او ښځې زه اسیم ځم بازار ته، ماله تیلی راکړه. که تاله څه په کار چې راوړم. ماله به څه په کار شي مړه، ستا د خالي جیب ته کوره تشپاڼیا. بس ته تیلی راکړه، نوره ته دې خلاصوي. زه پوه شه او زما کار پوه شه، او که څه دې لږې ښه بیا راته یو ځل ووایه. په دې کې سریش چې تیلی راواخلي او د کوره بهر راوځي، په لاره کې روانې ستړی شي چې یا خدای پاکه ستړی شم. د لاره خو ډېره اوږده لاره ده، دغه مخامخ باغچه ده، په دې کې به ارام وکړم او چې کله دمه شم بیا به ځم. په دې کې سریش د ونې د لاندې پروت او سوچونه کوي چې زه آخر داسې څه کاروبار وکړم چې په هغه کې محنت لګي او د دنیا پیسې پکې وي. دی په دغو سوچونو کې د ځان سره پوره کړي چې شارټ کټ لاره، خو په ده باندې یو ام راغوځار شي. اله ام څه کوي؟ اله یاره زه د امونو بیپار چې شروع کوم نو څنګه به ښه وي. ځان له به ښار ته لاړ شم، د امونو بیچ په راوړم او د امونو ونې به راوخېجم. خو نه په دې کې خو به ډېر ټایم لګي یار، تر هغې پورې به زه څه کومه. او که زه په بازار کې امونه اخلم او خرڅومه نو په هغې کې به ماته منافع لږه میلاویږي. ما له څه داسې شارټ کټ لاره وښکل غواړي چې زما پکې ټایم لږ لګي او دنیا پیسې پکې ګټمه. د هغې دپاره به څه سوچ کول غواړي او داسې سوچ لا ما کړی نه دی. خو فلحال زه د دې ونې نه امونه وړمه اورمیلې له او خپل بچي له چې هغو امونه وخوري، هغو به هم خوښه. ښایسته ښایسته امونه ول وشو کوم که نه. اورمیله زما ښځه نه ده، بله ده، به مې روغ وخوري او په امونو به یې رضا کړمه. ډېر دغې ونې نه امونه ډېر شی راوشو کوي، پورته راشي او یې اورمیلې چینټو تاسو له ما ډېر شی امونه راوړلي. لا بابا تا موږ له امونه راوړلي، دا خو ډېر ښایسته امونه دي. دی په کټ کې پروت وي او سوچ کوي چې څه خیال مې دی چې زه د دې ونو د امونه راشکومه او دغه په بازار کې خرڅومه. دا پردی ونې دي مړه، چاته څه پته لګي چې چا ته امونه پټ کړلي. ځان له به تې امونه شکومه، بازار ته به وړم او خرڅوم به او چې د دنیا پیسې به ګټم. یاره ځم چې سهار پسې لاړ شم امونه ترې راوشکومه. په دې کې سهار شیدې د ښځې سره لګیا چې ښځې یو کاروبار مې سوچ کړلی او دنیا پیسې به پکې وګټم او ډېر زر به مالداره شو. آخر داسې څه کاروبار دې سوچ کړلی چې مالداره به شو؟ بس د دې بېغمه شه شارټ کټ لاره ده، ته به ډېر زر وینې. په دې کې بیا د تیلی واخلي او بیا لاړ شي اخکې باغ طرف ته چې په کم کې د امونو ونه وه. دې ونې ته څنګه ور وخېږي، ونې ته لا ختلی نه وي چې راوختمه، او چې لاندې د ده خیال شي دته یو دوه سپي ولاړ وي د ده استقبال دپاره. وایي ګورې تاسو څه کوئ، لکه د کوم ځای نه راغلی. په دې کې د دې شت وایي او له دغه ځای نه ځان وباسي چې کور ته راورسي او د اور په زوره وډغی ډز اورمیلې ور کولاو کا اورمیله ډز اورمیله لکه ته خیرات ته غوښتو کو. دا د څه د خیراتانو په شان کپړې اچولې، دا له شرم نه راځي بچاره وځغلولې. ښځې چپشه سپي راپسې لګېدلې، مړی خیرات مې نه غوښتو، دا ته څه ګډې وډې وې. سپونه مې ځان را خلاص کړو چې چلی مو بیا به راته په نوم کې ستنې لګېدې او ته خو د سړي ته نه ده اوبو تپوس کې او نه ده چې خو ډارېک ورته وایې چې خیرات لتلی وې، خیرات ته یې غوښتو او زه خو ستاسو دپاره شارټ کټ لاره مې کته، اوس به په شارټ کټ لاره کې هسپتال ته به مې ځان رسولی و. نو بابا دا چې امونه راوړو ډېر ښایسته خواږه امونه وو، که ته امونه ته په بازار کې خرڅوې نو هم به د دنیا پیسې وګټې او ځان له دغه د امونو کاروبار سټارټ کړه، که نه دنیا پیسې به پکې وګټې. په دې کې چې دا ماشوم لاړ شي
دغه امونه په بازار کې خرڅ کړي دنیا پیسې وګټي. بلکه دا خو ردی ماشوم دا خبره صحیح وخا ده چنټو چې دغه امونه خرڅومه بازار کې او د دنیا پیسې وګټم. مړه چاته څه پته لګي چې چا زموږ د ونو نامونه وړي او بس د دنیا باغچې دي او د امونو ډکې ولاړې دي. خو داسې کار کومه چې په شپه کې او پسې لاړ شم او ځان له به د امونو کومه او بازار ته دې ویسم. محنت پکې م لږ دی او چاته پته م نه لګي. په دې طریقه باندې د سهار تیلی واخلي او بیا اخکي امونو پسې لاړ شي او ښه ډېر شي امونه ترې وشوکوي. بازار کې امونه خرڅ کړي ښه ټیټې پیسې ورته میلاو شي او کور ته راشي. ته چې څنګه راشي ای ښځې تا ته ما نوې شارټ کټ لاره مې کتې ده. څه شارټ کټ لاره ده ما ته وښایه کنه چې زه به م لاړه شمه چې ته چې شارټ کټ لاره ده. ښځې دا د سړو دپاره ده د ښځو دپاره نه ده او ښځې بیا داسې منډې نه شي وهلی او په سپي پسې ولګي چې بیا خو له منډې نه شي وهلی یارې به تې مړه شوي. دا پیسې واخله مړې. وخت دا کوم ځای مې دا شارټ کټ لاره ما ته ضرور وښایه مړه زه به مې یو ځل تله غواړم که نه ته یې ما ته ولې نه ښایې. دا په کوم ځای کې ده چې زه پې سر لاړه شم که نه. ښځې په قلاره کښېنه بس ته صرف امونه خوره ونې مه شماره او نه دا امونه په مبتې شماره. دا پیسې ږده چې زه دله څومره م راوړم او دا به مونږ ډېر ژر وسمالداره شو. بس دا رده د روز کار شي چې پردي امونه شوکوي او په ګاډۍ کې بازار ته راوړي او په بازار والا باندې خرڅوي او په دې طریقه سره د دا کاروبار جاري او ښه ټیټې پیسې پکې دی وګټي. لکه دا خو ښه ښایسته امونه دي یار د دې خو به تا ته زه ښه ټیټې پیسې درکړم ته ولې غم کوې یار او په نور درسره یې ماله راوړه زه به یې درنه اخلم بل چاله یې مه ورکړو. ټیک ته یار اوس فلحال دغه دي دغه ته واخله بیا به نور ګورو. ټیک ته یار هم دغه درنه اخلم. دا خو تقریبا د 30,000 روپو دي. 30,000 روپۍ چې دی وینه چې واه مزې دی یار دا خو یو چکه ولګېده په 30,000 روپۍ باندې. او راته دا لالچ نور بړاو شي چې ځه پردي امونه دي او خرڅوم یې زه او د دنیا پیسې ګټمه. راشه دا خو به زه ډېر زر مالداره شمه چې 30,000 روپیو یو ګاډی خرڅومه جو په میاشت کې 4-5 لکه روپۍ دی په ناسته او صرف په یو غنټه کې. دا د روزانه کار شي پردي امونه شوکوي او راځي او په بازار کې خرڅوي او دغه پیسې اخلي او ځي او لالچ نور سیوا کېږي او هلته یې ښځم یا سړیه دا څه چله څنګه شارټ کټ لاره ده چې ته دومره پیسې ګټې پکې د ورځې ما ته یې وښایه که نه چې زه مو ګټمه سړیه. ښځې ما تا ته څه وي چې ته صرف امونه خوره بمبتې او ونې مه شماره او په قلاره کښېنه په لږو ورځو کې د ډېر ښایسته کور ځان له جوړ کړي او د کلي دا خلک هم چرچې کوي چې یاره پنګو دا تا څنګه دومره ښایسته کور جوړ کړ یاره دومره لږ ورځو کې داسې څه کار کوې موږ ته یې مه یاره بس دا کار مې په ډېر محنت باندې دا کور ځان له جوړ کړلی کار کومه او پیسې ګټم. په دې کې د ټولو کلي خلکو ته پته ولګي یاره دی خو غریب بیکاره غوندې انسان و ده سره دا دومره پیسې د کوم ځای نه رالې یاره زه خو حیران یم او زموږ باغونه دي موږ پکې بیا هم څه ونه کړل او که نه یاره زه خو د په خپله حیران یم یاره موږ امونه صحابه ته وخت شوکو او خرڅه موږ ونه ګټلې او ده په لږ وخت کې دومره مالداره شو. پته نه لګي څه چکر خو دی د ده په لاس چرته د الدین چراغ خو نه دی لګېدلی چې دومره زر مالداره کېږي. آخر څه وجه ده خو یار یو خبره ده زما د ونې نه په مخ امونه کمیږي چې دا څه چل دی په دې کې دا یو غریب راشي یاره هغه سوریش ځان له نوی کور واغست یار تاسو خبر یې که نه یاره د سوریش په کار نه کوي او چې د هغه کوم تکس کور واغست نو بیا خو دا خو ډېر اسانه ده او که نه یار موږ ثابت ورځ محنت مزدوري کوو موږ وانغستو هغه څنګه کور واغست یار د سوچ خبره ده زه خو په خپله حیران یم چې آخر دا څه وجه ده. نه زورخچا ویم سوریش کور اغستی دی یاره چې سوریش کور اغستی دی نو دا خو واقعي د ډېر د فکر خبره ده چې موږ په دې دومره امونو کې وانغست او هغه واغست یاره ما خو تا ته پیل هم و چې موږ د ونو نه امونه نن سبا کمیږي خو خیر سوریش دا کاروبار روزانه سټارټ کړي او دقه امونه پردي راوړي او خرڅوي. یاره زما سره شنه امونه هم دي که اشنا امونه اخلي چې هغه د باندې به راخرڅ کړمه او ډېر ښایسته امونه دي. نه شنه امونه موږ نه الو خو د هغې دپاره به زه تاله کاربیټ درکړم هغه سره کوه او پې مارکېټ ته راوړه نو بیا به درنه په ښه ریټ اخلم او ټیک ته بارې زه داسې به وکړو ته هغه دوایي به ماله راکړې نو دی والا دوایي ورکړي د امونو د شنو امونو دپاره بس دا به کېږده او امونه به دې په خپله پخېږي د شپې سوریش بیا راشي
باغ ته ورننوځي خو دې پې لامونه کم شوي د باغ چې کوم مالکان یې هغه په خپله د باغ چوکیداري کوي شورش امونو ته ګوره یو ډاسه کې راغوزار شي د ون آلی مړه شومه آلی زه خو ودرېدم نه شمه خپل لاس مې مات شو آلی غرق شومه لکه څوک یې سورش چې دا واوري او له دغه ځای نه شت وي